الله الرحمن الرحیم. دا ډیر وخت نه شکایتو چې کاشف ول سبحان الله د شلمانو کلی چې تاسو ته شاته زما شاته چې ولاړې په شیشه باندې تاسو تخکاری دے د منشیاتو خرصول دنده کی آئیسو د دو خلاف په ڈی پی او سے پہ ہدایت بانے اور بدل شیر خان پر نگرانے بانے مونگ سو سوزل چاپی والی مو ایس ایچ او سے اشرف اللہ خان وہ دے بہت گرفتار دنا داغی وجہ دا وجہ دس سی سی وی ٹی کیمرے لگو لے کور کے عہدہ طرح سے دب ڈیر پہ مشکل ہو دے بد پولیس حرکت نہ ودے پہ اگر تم منگ قبضہ کھڑی دی اور مختلف اوقاتوں کے چاپو کے چاہے دن منگ کم آئس کم چرس برآمد کری دد خلاف پرچی منگ اور کڑی دی دد خلاف سلور ایف آئی آر رشیدی پائی کے تما چم دے ہو اور چرس تقریباً 3-4 ہزار گرام چرس تھی ہو سب 500-600 گرام ہیروئن دغا آئس تھی اور دغا سے دغا آئس ہو اسکل و آلات تھی پاگے کے اور دن منگا موٹر سائیکل ہم چاپو کے راوستے دے اور نورم تیرا بلا سامان پر ڈیسک یو کے منشیات بند کړي هغه ته موږ برآمد کړي دي او دا ټول هر څه دی پولیس چاپونه تنگ شو اخر په خپله باندې دی ابل اوس پیش شوی دی چیرې بس زه نور دغه نه کوم او مار چې څه کړي تو به مې ایسته ده بسم الله الرحمن الرحیم شیطان جی بسم الله الرحمن الرحیم تمام کاشف ته د پلان می سبحان الله نوم دی د دې شیدم کې ما اوسه پورې ما ایس کلم دای کې مې خرصول مو د پولیس چاپو له سبیا در سره چاپی وله شي دا نه جوړه ځات تنگ شوم دا کې باوجود ما چې کوم دی را خپل سپیدا پر خپل ځان ورک او دې سيزو نه زه ته وتایب شوم ان شاء الله نور بنه کوم دا مې قران قسم کړی چې بس بیخي د دې سره نه زه ته وتایب م نور را کوم مشران بغیر شوی مشران په لاس ځان ورکړی تک شوم ولکه نور دا کار نور نه کوم بس ته ما ته وتایب م